د برېټانیا دفاع وزارت وایي چې درې ایراني کښتۍ کوښښ کړی چې په هورمز تنګي کې د بریټش پټرولیم یا بی پی تجارتي شرکت یوه کښتۍ مخه ونیسي. Obviously very concerning. ما څرګنده توګه مونږ اندېښنه لرو، خو د برېټانوي کښتۍ د ساتلو لپاره دا شاهي سمندري ځواک په اقدامات او نقش ویاړم چې د برېټانیې د ګټو د خوندي اکمالاتو نقشې لوبولې. مونږ په ډېر دقت سره وضعیت څارو. تر دې یوونۍ مخکې د انګلستان سمندري ځواک په ګیبرالتار سیمه کې د ایران د تیلو یوه کښتۍ د شک په تور نیولې وه او ادعا یې کړې وه چې سوریې ته د تیلو په انتقال یې د اروپایي اتحادیې د بندیزونو سرغړونه کړې ده. د ایران ولسمشر حسن روحاني د چهارشنبې په ورځ خبرداری ورکړ چې د برېټانیا لخوا د ایراني کښتیو درول به ناوړه اغیزه ولري. په ورته وخت کې ولسمشر ډونالډ ټرمپ په یوه ټویټ کې ویل چې ایران له ډېر وخت راهیسې په پټه غني کول ته دوام ورکړی چې دا په بشپړه توګه د اوباما او جان کیر لخوا د 150 میلیارد ډالرو هوکړې څخه سرغړونه ده. په یاد ولرئ چې له دې تړون څخه په څو کلونو کې سرغړونه کیږي، ډېر ژر به په اساسي توګه پر ایران بندیزونه ولګول شي. خو ایرانی مقامات په دې باور دي چې امریکا د ایران د اټومي قابلیت ترلاسه کولو په مخنیوي کې د نړیوال اجماع په جوړولو کې ناکامه شوې ده. دا نړۍ لومړنی ځواکمن دولت، دا نړیوال سیاست تر ټولو لوی قدرت، دا نړیوالې اټومي ادارې د رئیس هیئت غړي او د اجرایه شورا غړي متحده ایالاتو ونه شو کړای چې حتی د ایران پر ضد یوه کرښه ولیکلی شي. اوس په نړیوال سیاست کې د امریکا نقش نور ختم شوی دی. پرون په ملګرو ملتونو کې د واشنگټن په غوښتنه د ایران اټومي هوکړې څخه د سرغړونې په حقله بیړنۍ غونډه وشوه، خو نتیجه یې ورنکړه.